زما میکدو ته می زړه شوی دی، زما میکدو ته می زړه شوی دی، اے یارا ترخو ته می زړه شوی دی، زما میکدو ته می زړه شوی دی، اے یارا ترخو ته می زړه شوی دی، عقلا تماشو ته می زړه شوی دی، عقلا تماشو ته می زړه شوی دی، جاما ډوبېدو ته می زړه شوی دی، سورا ګډېدو ته می زړه شوی دی، تالا پریوتو ته می زړه شوی دی، سورا ګډېدو ته می زړه شوی دی، تالا پریوتو ته می زړه شوی دی، ما پکې تصویر د یار لیدلې دی، ما پکې تصویر د یار لیدلې دی، لریشه سجدو ته می زړه شوی دی، درد چې پکې ونغاړم خمار کړم، درد چې پکې ونغاړم خمار کړم، داسې کنایو ته می زړه شوی دی، نه د اباسین نه د شمال مستی، نه د اباسین نه د شمال مستی، دشت کې وچېدو ته می زړه شوی دی، نه د اباسین نه د شمال مستی، دشت کې وچېدو ته می زړه شوی دی، ځکه له وقاره را پټ شوی یم، ځکه له وقاره را پټ شوی یم، بل شانتی کانو ته می زړه شوی دی، زما میکدو ته می زړه شوی دی، اے یارا ترخو ته می